اجازه ده؟ راځي راځي مهرباني. سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو یو کارګر ته ضرورت درلود اعلان مکړی نو زه په هغه اساس راغلم. هو بالکل موږ یو کارمند ته ضرورت درلود. ښه محترمه تاسو دار ته وایي چې تاسو څونه کاري تجربه لرئ په دغه کار کې؟ یا کاری تجربه خو نه لرم خو د دغه څانګې څخه فارغ یم زه. وبخښئ موږ تاسو ته کار نه ستر کول. څه مطلب؟ یعنې ته ولې ماته کار نه سره کولی؟ ځکه چې تاسو تجربې ته ضرورت لرئ. یا خو زه کار ته ضرورت لرم. یا وروره تاسو تجربې ته ضرورت لرئ تر څو کار پیدا کړئ. نو اوس دلته راغلی چېشته یم خو دغه ته راغلی یم چې هم کار وکړم هم تجربه ترلاسه کړم. خو موږ دلته خلکو ته کار ورکوو تجربې نه ورکوو. نو زه به بیا تجربه چیرې ترلاسه کړم؟ نو خو تاسو باید کار وکړئ تر څو تجربه ترلاسه کړئ. حد اقل زه باید څونه تجربه ولرم دا ستاسو د وظیفې دپاره؟ تاسو باید حد اقل لس کاله کاري تجربه ولرئ. نو د دغه وظیفې دپاره خو ستاسو ځوان کارګر په کار و. و بالکل د دغه لومړۍ درجې کار دپاره تاسو باید لس کاله تجربه ولرئ. نو دا خو زه اوس د یو دېرشو کالو یم چې لس کاله کاري تجربه پسې ولرم دا زه د یو څلوېښتو کالو. بیا به تاسو بانه کوئ چې زموږ ځوان کارمندان په کار دي. ولاړ شئ وروره اسام مه خرابوي. او وایي ماغزه خو تاسو د خلکو دا ور خرابوي. فرمایشاتو ته مو وګوره هغسې فرمایش ته مو وګوره لس کاله کاري تجربه له علیده غواړي. ملازم وروره راسه وبسه هله زه وروره ته خو د خلکو مزه وکړه. تو راځه را باندې.